حنزیب د الله وبهیار او والله چې ډېر سخت پې خفه یو پښتانه داسې دي بې خونده یو که نه موږ بې خونده پښتانه یو که نه هغه زما شعرونه دي چې حقیقت ته الزام نه دی هسې وایو غلام نه دی خپله مل د لارې مل دی پښتون هسې بدنام نه دی دا د ځمکې په سر بوج دی تشه ګڼه د خام مونږ چې خام شوي نه یو مونږ به دقسې مرو او دقسې به په رڼا ورځ مرو څوک په رانه خبرېږي هم نه چې دا چا څوک چې پر حنزیب باندې د زړه نه خفی که نه هغو ته به یې ډالۍ کړمه او مړه بس روغتحاد وي او الله دې ورله جنتونه ورکړي دغه ملګرو په فرمایش باندې دا د پښتنو اخري شهید شي یار هغه دغه وایي که نه چې بیا نه توره پورته شي نه سر په وینو رنګ شي درویش درانې وایي باداره دغه جنګ دی د وطن اخري جنګ شي الله دې وکړي چې د حنزیب دغه لاش او دغه شهادت اخري بس الله دې اخري کړي او مونږ هر چاته وایو چې وطن سیاست ته جوړ نه دی چې امن خدای پاک راوړي که نه نو بیا چې امن یې که نه سیاست چې امن شي دې ته به میدان جوړ شي کله چې میدان جوړ شو که نه چې میدان جوړ شو بیا د میدان دا مجبوري ده چې ته به دې له ډلې جوړی په دې کې بیا په یوه ډله باندې نه کېږي لوبه نو دغه شعرونه ورته ډالۍ کومه چې زما غانټول زما ریدی مړ دی زما ساده باده لالی مړ دی زمونږ د کلي خلک ټول جاړي زمونږ په چم کې یو سړی مړ دی او هغه چې تا به ترې رانجه اخېسته خبرې هغه بنجاری مړ دی او زما د زړه د سره وینې ساسي زما د زړه د سره زغی مړ دی هغه چې ته به یې د خوبه ویستې خبرې هغه لیونی مړ دی او په پېښور کې دماکه شوې ده یو سړي پکې نوسی مړ دی د دې کاکا پکې نوسی مړ دی دا باچا صاحب داسې ویلی بیا په پېښور کې دماکه شوې ده د دې کاکا پکې نوسی مړ دی ستا منیر ستا د پڼ غمونو سره پروت دی په سرو غرمو مسکۍ مړ دی